د فاروق غمخور صاحب د خوږو غزل نه وروستو د جان صاحب تاثیر افریدي صاحب له به په دې شعرونو بلنه ورکړم چې بدو ته یې ښه وایه ترخو ته یې خواږه وایه بدو ته یې ښه وایه ترخو ته یې خواږه وایه دلته که دا نه وایې نو غلی شه سمه وایه بدو ته یې ښه وایه ترخو ته یې خواږه وایه دلته که دا نه وایې نو غلی شه سمه وایه او چا سره چې تلی یم په لاره یې لوټلی یم چا سره چې تلی یم په لاره یې لوټلی یم زړه مې راته وایي رهبرانو ته اوس غله وایه جان زیب تاثیر افریدي ارشاد نو زوړ غزل دی بې درکه بې مرامه چرته لاړ شم بې درکه بې مرامه چرته لاړ شم ښه چې لاړ شم نو ماښامه چرته لاړ شم بې درکه بې مرامه چرته لاړ شم ښه چې لاړ شم نو ماښامه چرته لاړ شم بیا خپل ځان ته آوازونه کوم ورکوم بیا خپل ځان ته آوازونه کوم ورکوم بس چې هسې یو دوه ګامه چرته لاړ بیا خپل ځان ته آوازونه کوم ورکوم بس چې هسې یو دوه ګامه چرته لاړ شم او مور مې نشته چې په غېږ کې دمه شم مور مې نشته چې په غېږ کې دمه شم نن بیخي یم بې ارامه چرته لاړ شم او خدای په هر ځای کې موجود دی خدای مې ویني خدای په هر ځای کې موجود دی خدای مې ویني ګرځوم دې ډکه جامه چرته لاړ شم خدای په هر ځای کې موجود دی خدای مې ویني ګرځوم دې ډکه جامه چرته لاړ شم او تاسو لاړ شئ ما د خدای دپاره پرېږدئ تاسو لاړ شئ ما د خدای دپاره پرېږدئ ګنې زه به د ناکامه چرته لاړ شم او د خپل ځان دښمن په خپله یم تاثیره د خپل ځان د انتقامه چرته لاړ شم ترنم کې به هم درته ووایم دا هم یو زوړ غزل دی چې بدن زما دی خدای روح د بل بدن په ما کې د دې نه به یو څو شعرونه ووایم بدن زما دی خدای روح د بل بدن په ما کې لکه د قبر وي تاثیره څوک دفن په ما کې بدن زما دی خدای روح د بل بدن په ما کې لکه د قبر وي تاثیره څوک دفن په ما کې او د ستمګر د آخري تجربه هم ضایع شوه د ستمګر دا آخري تجربه هم ضایع شوه زه په کفن کې نه یم تنگ دی کفن په ما کې د ستمګر دا آخري تجربه هم ضایع شوه زه په کفن کې نه یم تنگ دی کفن په ما کې او د خپل وجود وزن مې هم ډېر په مشکل ازغمم د خپل وجود وزن مې هم ډېر په مشکل ازغمم نور خو زور نشته د دړی او نه د من په ما کې او کبل جنم وي او ژوندی شو مسلمان به یمه هندوان دې نه ګوري آثار د رام لکن په ما کې او د شاعرۍ او محبت جراثیم نه ختمیږي بیا دې زړه مینه تازه کړه یو دیدن په ما کې د شاعرۍ او محبت جراثیم نه ختمیږي بیا دې زړه مینه تازه کړله دیدن په ما کې بل ووایم بیا ووایم نه دې خوشحال کړم نه دې وکړه خوشامنده زما نه دې خوشحال کړم نه دې وکړه خوشامنده زما په تریو تندي دې هرکلی وکړلو ژونده زما نه دې خوشحال کړم نه دې وکړه خوشامنده زما په تریو تندي دې هرکلی وکړلو ژونده زما او فساد په ګیره برید کې نه فساد په ذهن کې وي فساد په ګیره برید کې نه فساد په ذهن کې وي ذهن مې سپین بیرغ صحرا د شر پسنده زما فساد په ګیره برید کې نه فساد په ذهن کې وي ذهن مې سپین بیرغ
صحرا ده شرپسنده زما او بحر زیاتیږي چې تشبیه دې په غزل کې راوړم بحر زیاتیږي چې تشبیه دې په غزل کې راوړم د شعر پابند یم شاعري نه ده پابنده زما او د خدای بنده ته خو اول زما خبره واوره د خدای بنده ته خو اول زما خبره واوره بیا یې ردي که خبره وي بې خونده زما او وصله سنت ته خو تاثیره زما نه ده خوښه وصله سنت ته خو تاثیره زما نه ده خوښه کرکه مې کېږي د ټوپک او کمربنده زما بس دی ها تیمه نه ترنم مطلب دا چې شګلن مزل دی تګې هم یم او صحرا هم دا شګلن مزل دی تګې هم یم او صحرا هم دا د قدمونو گرد به هم وي خو هوا هم دا شګلن مزل دی تګې هم یم او صحرا هم دا دارک دیدل کوي له یرې نو زه نه یریږم دارک دیدل کوي له یرې نو زه نه یریږم که د جوړونو بیماری وي نو زما همدا که د جوړونو بیماری وي نو زما همدا د قدمونو گرد به هم وي خو هوا همدا شګلن مزل دی تګې هم یم او صحرا همدا ډېرې خبرې دي کېدی شي درته نه وکړمه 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 په دې خبرو کې یوه خبره ده همدا په دې خبرو کې یوه خبره ده همدا د قدمونو گرد به هم وي خو هوا همدا شګلن مزل دی تګې هم یم او صحرا همدا دغه انسان به د دې ځمکې زینت هم وي مګر دغه انسان به د دې ځمکې زینت هم وي مګر دغه انسان د دغې ځمکې اژدها همدا دغه انسان د دغې ځمکې اژدها همدا د قدمونو گرد به هم وي خو هوا همدا شګلن مزل دی تګې هم یم او صحرا همدا ژوند که بدرنګ دی په جړا دی او په غم تاثیرا ژوند که بدرنګ دی په جړا دی او په غم تاثیرا ژوند که بدرنګ دی په جړا دی او په غم تاثیرا ژوند که بدرنګ دی په جړا دی او په غم تاثیرا حسن خندا او محبت د ژوند ښکلا همدا حسن خندا او محبت د ژوند ښکلا همدا د قدمونو گرد به هم وي خو هوا همدا شګلن مزل دی تګې هم یم او صحرا همدا شګلن مزل دی تګې هم یم او صحرا همدا ډېر زبردست ډېر زبردست